مستقبل کار دی مخبل کار قانون کار نه کوي مخبل کار دی مستقبل کار دی صاحب پیسې به نور کوي خو راي نور کوم درې نه دی پیسې چور لري خو ₹200 ورته ₹200 ها چی شي ما ورته مت شي هغه وای په زور ₹2000 خو ₹2000 مونږ باندې ټیکس خرڅ ته ګور دای مې نه تم یو څه نه تم یو دا غورم کوم تم یو دا نه نه دا نشتا چې ټیکس کله څو کغلی کنا مونږ به احتجاج کړو پر اور بس بي بالکل به څو اے درما درما زه ما ورته ویل ما چې سرجی مار په موټر وی باندې 500 نه زیاته پرچا چانه راکړ دا مر جو نیم درد نه اخلم ما ورته ویل نه وي په زور در نه اخلم په زور نه ظلم کوي سره وای او ظلم در سره کوم اپا له مون سره ظلم کوي دی په له مون سره ظلم کوي پارچر نه زیات اخلي نو کې 3000 پارچر ته 500 مرته مې پارچر ور نشته ولا کې اصل خرچه مې وای په زور در نه اخلم ما ظلم کوي سره وای ظلم در سره کوم